بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن محصلین السلام علیکم ورحمت الله. په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاستئ. زه مسیح الله صافی ما خپلې زده کړې د اقتصاد په برخه کې تر لیسانس کچه پورې کړې دي او غواړم چې تاسو سره خپل معلومات شریک کړم. دا چې موږ د مالی مدیریت یا د فاینانشل منیجمنت په هکله تاسو سره ویډیوګانې لیکچرې شریکې کړې. نن موږ چې دی یو بل مضمون چې موږ سره دی هغه انټروډکشن ټو سټیټسټکس دی، د احصایې مضمون پیژندنه چې دا ډېر یو مهم سبجیکټ مضمون دی چې په ریسرچ کې او په ډېرو برخو کې استعمالیږي. د انټروډکشن ټو سټیټسټک موږ لومړی پارټ چې دی هغه وویو، په هغې کې بعضې موضوعګانو باندې خبرې وکړئ. هغه موږ سره د سټیټسټک مینینګ و چې دا موږ سره په ټاپک کې چې موږ کور کړي دي. هغه سټیټسټک مینینګ، سټیټسټک معنی څه شی ده، کریکټریسټکس یې څه شی دي، خصوصیت یې څه شی دي، سټیجز ان سټیټسټیکل انویسټیګیشن چې کوم موږ سره 15 دانې هغه موږ په هغې باندې خبرې وکړې چې اوس په یو بیل موږ څه کوو، په هغه تشریح ډول سره وایو. بل موږ سره سټیټسټک ساینس او آرټس دی چې سټیټسټک موږ سره ساینس دی یا آرټس دی. فنکشن اف سټیټسټک موږ وویله، لیمیټیشن د هغې چې کوم نقصانات دي، نیمګړتیاوې دي، هغه موږ وویله. چې موږ سره اوسنی ټاپک کې به کلیکشن اف ډیټا په دې باندې خبرې کېږي. سورس اف ډیټا زموږ سره چې دا پرایمري سورس دی، سیکنډري سورس دی، دا څه ته وایي. ټایپس اف ډیټا، ډیټا په څو قسمه ده، د سورس په اساس باندې چې یو د پرایمري ډیټا ویل کېږي، بل د سیکنډري ډیټا یعنې 2 قسمه ده. میتډ اف کلیکټینګ پرایمري ډیټا، کله چې موږ پرایمري ډیټا راغونډوو د هغې لپاره کومه طریقه استعمالیږي، د هغه ټول موږ څه کوو په دې دویم لیکچر کې یا دویم ټاپک کې تدریسوو. اول موږ سره کلیکشن اف ډیټا ده، د ډیټا راغونډول. نو موږ ته وایي چې utmost care must be exercised while collecting data because data constitute the foundation on which the superstructure of statistical analysis is built. کله چې موږ ډیټا راغونډوو باید ډېر زیات دقت نه کار واخیستل شي، ځکه چې دا ډیټا چې دا د ټول سټرکچر دپاره یا ټول انویسټیګیشن دپاره دا څه شی دی، اساس دی. خو چېرته د یو کور بنیاد او اساس خراب جوړ شي، که دا کور څومره مخه جوړ شي دا به راغورځېږي. همدارنګې که د یو ریسرچ دپاره، د انویسټیګیشن لپاره کله موږ تحقیق کوو، د هغې لپاره چې کوم ډیټا موږ راغونډوو دا صحیح نه وي، پوره نه وي، دا به موږ دپاره ټول څه شی شي، د دې چې کوم نتیجه لاسته راځي دا به ټوله غلطه او غیر صحیح وي. نو موږ باید څه وکړو، د کلیکشن ډیټا په راغونډولو کې ډېر دقت نه کار واخلو تر څو صحیح ډیټا راغونډه کړو او پوره چې څومره ضرورت دی ورته هغه ډیټا موږ څه کړو، ترلاسه کړو. If the data are inaccurate and inadequate, the whole analysis may be faulty and the decision taken misleading. که چېرته موږ سره کوم ډیټا چې موږ راغونډه کړې دا غلطه وي یا پوره نه وي، نو دا ټول انالیسس چې کوم موږ کوو دا به ټول څه وي، دا به غلط وي، د دې چې کوم نتیجه راځي هغه به هم غلطه وي. نو باید د ډیټا په راغونډولو کې ډېر دقت نه کار واخیستل شي چې ټاپک ریلیټډ ډیټا راغونډه شي، د موضوع مربوطه وي، بل چې دی پوره وي، هر قسم معلومات پکې موجود وي، بشپړه ډیټا وي. موږ سره کله چې موږ ډیټا راغونډوو موږ کولی شو د 2 سورسز، د 2 منبعو نه څه وکړو، ډیټا راغونډه کړو. یو موږ سره پرایمري ډیټا ده او پرایمري سورس دی، بل موږ سره سیکنډري سورس دی. پرایمري سورس از ون دیٹ از سیلف کلیکټ د ډیټا. پرایمري سورس دې ته ویل کېږي چې کله انویسټیګیټر یا څوک چې دا تحقیق کوي دا په خپله څه وکړي، د هر چا نه پوښتنه وکړي، یا فیس ټو فیس پوښتنه وکړي، یا د ټلیفون د لارې پوښتنه وکړي، یعنې په خپله ډیټا راغونډه کړي. او سیکنډري سورس دې ته ویل کېږي چې په خپله ډیټا راغونډه نه کړي مګر د بل چا په لاس راغونډه شوې ډیټا نه څه وکړي، کار واخلي. مثال کتاب وګوري، د کتاب نه ډیټا راواخلي، د خپل پرابلم د خپل ټاپک مطابق، د انټرنیټ نه، د ریسرچ جرنال نه، مختلف موږ سره سیکنډري سورسز دي، د هغې نه څه وکړي، ډیټا راواخلي. دې ته څه ویل کېږي، سیکنډري سورس. یعنې دا موږ سره د بل چا په لاس راغونډه شوې ډیټا ده، او په پرایمري سورس کې په خپله انویسټیګیټر څه کوي، معلومات او ډیټا راغونډوي. Depending on source, statistical data are classified under 2 categories. د سورس په اساس باندې موږ سره ډیټا په 2 قسمه ده، په 2 ډوله ده. یو ته پرایمري ډیټا ویل کېږي، بل ته سیکنډري ډیټا ویل کېږي. چې پرایمري اینډ سیکنډري ډیټا په لاندې ډول سره دي. پرایمري ډیټا is obtained from a primary source survey. پرایمري ډیټا د پرایمري سورس چې موږ ویله چې دا په خپله څه کوي، ډیټا راغونډوي، د هغې منبع نه لاسته راځي. such data is original in character. دا ډیټا موږ سره اصلي وي، یعنې کاپي نه وي، اصلي موږ په خپله راغونډه کړې وي یا انویسټیګیټر راغونډه کړې وي.
and are generated in large number of surveys conducted او دا د زیاتو سروېګانو څخه لاسته راغلي mostly by government اکثره primary data چې راغونډوي دا څوک کوي دا ګورنمنټ دولت کوي and also by some individual institutions and research bodies خو بعضې افراد ادارې او د تحقیق چې کوم خلک دي انویسټیګیټر دي ریسرچر دي هغې هم څه کوي primary data راغونډوي خو دوی تر یو لیمټه پورې تر یو حده پورې څه کولی شي primary data راغونډوي کړي ځکه دې سره هغه ریسورسز نشته دی دومره وسایل پیسې او خلک ورسره نشته څومره چې د دولت سره وي دولت سره هر څه ډېر دي وسایل ورسره پوره دي نو هغه کولی شي primary data راغونډه کړي خو افراد ادارې او ریسرچر چې دي دوی تر یو حده پورې کولی شي چې هغه primary data راغونډه کړي خو په چېرته سکوپ زیات وي نو بیا دوی نشي کولی بل وایي چې data which are not originally collected but rather obtained from published or unpublished sources are known as secondary data. data چې موږ سره په اصلي شکل کې نه وي یا په خپله نه وي راغونډه شوي د بل چا لخوا راغونډه شوي د بل چا راغونډه شوي ډیټا ته څه ویل کېږي هغې ته سیکنډري ډیټا ویل کېږي یعنې موږ چې دی یو پرابلم باندې تحقیق کوو او ډیټا موږ د بل چا ډیټا راغونډه کړې ده خپل ځان لپاره موږ د هغې ډیټا راخلو او په خپل ریسرچ کې استعمالو دې ته څه ویل کېږي سیکنډري ډیټا ویل کېږي نو پرایمري ډیټا دې ته ویل کېږي چې ریسرچر انویسټیګیټر په خپله لاړ شي پوښتنې وکړي ډیټا راغونډه کړي او سیکنډري ډیټا دې ته ویل کېږي چې انویسټیګیټر یا ریسرچر د بل چا راغونډه شوي ډیټا نه په خپل ریسرچ کې ګټه واخلي مثال موږ ته وایي چې The Office of Registrar General and Census Commissioner, the census data are primary, whereas for the other who use such data, they are secondary. موږ ته وایي چې د دولت لخوا مردم شماري چې کوم ډیټا ده هغې چې مردم شماري کړې ده هغې لپاره دا پرایمري ډیټا ده ځکه هغې په خپله څه کړې دي دغه ډیټا یې راغونډه کړې ده خو که نور څوک د دې نه ګټه اخلي بیا د هغې لپاره دا سیکنډري ډیټا ده بل موږ ته وایي چې پرایمري ورس سیکنډري ډیټا د دوی دواړو ترمنځ څه فرق دی The difference between primary and secondary data is only of degree. Data which are primary in the hands of one become secondary in the hands of another. یعنی کله چې یو کس یو ډیټا راغونډه کړي په خپله دا هغه دپاره پرایمري ډیټا شوه که بل څوک د دې ډیټا نه ګټه اخلي هغه دپاره بیا دا ډیټا سیکنډري ډیټا شوه همدا لاندې دا خبره کوي چې ډیټا are primary for the individual agency or institution collecting them whereas for the rest of the world they are secondary. مقصد همدا شو چې څوک په خپله ډیټا راغونډه کړي دا د دپاره پرایمري ډیټا ده خو د نورې دنیا دپاره نورې دنیا د خلکو دپاره دا څه شی ده سیکنډري ډیټا ده د سیکنډري ډیټا اډوانټیجز موږ سره څه ګټې فایدې دي اول وایي چې it is highly convenient to use information which someone else has compiled وایي دا موږ دپاره یو اسانه طریقه ده چې د بل چا د معلوماتو نه څه وکړو ګټه واخلو او په خپل ریسرچ کې استعمال کړو پر ځای دی چې په خپله لاړ شو پوښتنې وکړو هر چا نه بیل بیل پوښتنې وکړو دا موږ نه ډېر وخت هم نیسي او ډېرې پیسې په دې لګېږي نو دا موږ دپاره سخت کار دی موږ څه کوو سیکنډري ډیټا استعمال چې دا په اسانۍ سره موږ د دې نه ګټه اخیستی شو If secondary data are available, they are much quicker to obtain than primary data. که موږ سره سیکنډري ډیټا استعمال شي دا به موږ پرابلم چې کوم دی ریسرچ دا په اسانۍ سره تیزۍ سره وشي یعنې که سیکنډري ډیټا استعمال کړو زموږ پرابلم یا ریسرچ به په اسانۍ سره تیزۍ سره وشي او که چېرته پرایمري ډیټا استعمالو نو بیا به دا ډېر وخت نیسي سیکنډري ډیټا دریم نمبر کې وایي سیکنډري ډیټا may be available on some subjects where it would be impossible to collect primary data. بعض داسې موضوعګانې شته چې په هغې باندې سیکنډري ډیټا موږ کولی شو د سیکنډري ډیټا نه ګټه واخلو چې هلته پرایمري ډیټا کلکشن چې دی دا ناممکن دی یا ډېر سخت کار دی مثال موږ ویله چې د مردم شمارۍ په هکله چې د یو ملک نفوس معلومو مردم شماري کوو دا د یو ادارې لپاره د یو فرد لپاره دا شی ناممکن یا ډېر سخت کار دی نو دا مجبور دی چې څوک یې د سیکنډري سورس نه ګټه واخلي چې په دې حالاتو کې سیکنډري سورس موږ دپاره څه دی دا د هغې ګټه شوه Census data cannot be collected by an individual or research organization but can only be obtained from government publication. یعنې دا خبره شي چې افراد او ادارې نشي کولی چې په خپله مردم شماري وکړي دوی مجبوره دي چې د دولت چې کوم مردم شماري کړي د هغې نه څه وکړي ګټه واخلي سیکنډري ډیټا ډس اډوانټیجز د دې بعضې نقصانات هم شته اول دا چې the first is the difficult of finding data which exactly fit the need of the present project
مونږ چې اوس په کوم پروجیکټ په کوم موضوع باندې کار کوو ریسرچ کوو هغه ډیټا چې مونږ د سیکنډري دغه نه راخلو سورس نه هغه مونږ دپاره د دې پرابلم سره فټ کېدی نه شي یعنې دې سره ورته ډیټا اکثره میلاویږي نه کو بیا میلاو شي په هغه اندازه صحیح او د دې سره فټ نه وي څومره چې ضرورت دی. سیکنډري سورس نه کوم ډیټا مونږ لپاره مونږ د خپل موضوع لپاره استعمالوو اول خو چې دی دا د دې سره صحیح برابریږي نه او بعضې وخت کې میلاویږي هم نه. بیا مونږ سره دی چې سیکنډ پرابلم از فایندینګ ډیټا وچ آر سفیشنټلی اکوریټ. کومه ډیټا چې د سیکنډري سورس نه لاسته راځي د هغې نتیجه دونه دقیقه او صحیح نه وي نسبتا هغه ډیټا چې کوم ریسرچ ته چې کوم موږ د پرایمري ډیټا په اساس لاسته نتیجه راغلي وي هغه صحیح وي. یعنې کومه نتیجه چې د پرایمري ډیټا په اساس راغلي هغه ډیره صحیح وي ډیره دقیقه وي نسبتا هغه چې سیکنډري ډیټا نه راغلي وي. بل موږ ته وایي چوایس بټوین پرایمري اینډ سیکنډري ډیټا. کوم ځای کې موږ د پرایمري ډیټا استعمال وکړو کوم ځای کې موږ د سیکنډري ډیټا استعمال وکړو. اول موږ څه کوو نیچر اینډ سکوپ اف د انکوایري. کوم انکوایري ریسرچ چې روان دی د هغه ته ګورو موږ نیچر ته ګورو سکوپ ته. که چېرته یو فرد دی هغه غواړي په یو ولایت کې یو کلي کې د یو څه موضوع په باره کې معلومات راغونډ کړي نو هغه دپاره پکار چې پرایمري ډیټا نه کار واخلي. که چېرته د ملک په سطحه معلومات راغونډوي د یو موضوع په هکله نو بیا هغې دپاره پکار دی چې هغه د سیکنډري ځکه د سره هغه ریسورسز نشته دی. سکوپ ته په کتو او اویلیبلیټي اف فاینانشل ریسورسز کې موږ سره پیسو موږ سره څومره دي که موږ سره ډېرې پیسې وي ډېر وسایل وي نو موږ کولی شو پرایمري ډیټا استعمال کړو که نه وي نو موږ بیا سیکنډري ډیټا نه استعمال ګټه واخلو ځکه چې په هغې کم مصرف راځي او ټایم اویلیبلیټي اف ټایم دی دا هم هغه خبره که چېرته موږ سره ډېر وخت وي او ریسورسز برابر وي نو موږ کولی پرایمري ډیټا استعمال کړو. که چېرته وخت کم وي نو موږ کولی شو د سیکنډري ډیټا نه ګټه واخلو. ډیګري اف اکیوریسي ډیزایرډ. بعضې موضوعګانې داسې وي چې په هغې کې ډېر دقت ته ضرورت دی ډېر دقیق هغې دپاره موږ پرایمري میتډ نه کار واخلو پرایمري ډیټا استعمال کړو ځکه د پرایمري ډیټا نه چې کوم نتیجه لاسته راځي نو هغه څه وي هغه ډېره دقیقه او صحیح وي نسبتا سیکنډري ده. بل موږ ته وایي د کلیکټینګ ایجنسي ویدر ان انډیویجول ان انسټیټیوشن اور ګورنمنټ باډي. ګورو چې دا څو ډیټا راغونډوي دا موږ سره که انډیویجول وي دې دپاره پرایمري ډیټا ضرورت دی ضروري لازمي ده چې پرایمري ډیټا نه وبخښئ د سیکنډري ډیټا نه ګټه واخلي ځکه دې سره ریسورسز کم دي. که چېرته انسټیټیوشن وي یا ګورنمنټ وي نو دوی کولی شي پرایمري ډیټا انتخاب کړي د هغې په اساس باندې څه وکړي خپل ریسرچ مخ په وړاندې بوځي ځکه دوی سره هغه وسایل او کوم ریسورسز چې ضرورت دی د خلک دي پیسې دي دا شته دی او دوی کولی شي هغه پرایمري ډیټا راغونډه کړي او په هغې باندې خپل ریسرچ مخ په وړاندې بوځي. بل موږ سره میتډ اف کلیکټینګ پرایمري ډیټا. کله چې موږ پرایمري ډیټا راغونډوو د هغې دپاره بعضې طریقې دي. اول ډایرکټ پرسنل انټرویوز دی چې انویسټیګیټر ځي او په خپله پوښتنې کوي د هر چا نه او پرایمري ډیټا راغونډوي یا د ټلیفون د لارې. په انډایرکټ اورل انټرویوز کې څه کوي انویسټیګیټر په خپله نه ځي خو دې دپاره بل نور خلک ټاکي چې څه وکړي د خلکو نه پوښتنه وکړي او معلومات راغونډ کړي او دوی سره یې شریک کړي او دا په داسې حالت کې کېږي چې داسې موضوع وي لکه د نشه یي توکو موږ معلوموو چې په نشه یي توکو باندې څومره خلک اخته دي نو که موږ چېرې په خپله د خلکو باندې پوښتنه وکړو چې تاسو نشه کوئ نو هغې جواب نه راکوي. که داسې خلک وټاکو چې دوی ملګري د دوی سره رابطه وي نو هغې ته به خپل حل وایي نو موږ څه کوو داسې خلک ټاکو چې د هغې نه دا معلومات راغونډ کړي صحیح معلومات هغه موږ سره شریک کړي یعنې دلته موږ تھرډ پارټي نه څه کوو ګټه اخلو. انفارمیشن فرام کرسپانډنټ دا هم موږ ته عبارت شی دی د بل چا په واسطه چې موږ یو انویسټیګیټر په مختلفو ساحو کې خپل ایجنټان ټاکي کرسپانډنټ ټاکي او د هغې په واسطه څه کوي معلومات راغونډوي دوی چې کوم معلومات راغونډ کړو هغه بیا څه کوي انویسټیګیټر ته ورکوي یعنې دلته ایجنټ نه ګټه اخیستل کېږي د بل چا په واسطه دلته هم معلومات راغونډ کېږي او مرکزي دفتر ته لیږل کېږي. میل کوېشنیر میتډ بله طریقه چې موږ سره پرایمري ډیټا د کلیکشن د هغه د کوېشنیر سوال پاڼې جوړول دي چې په سوال پاڼه کې انویسټیګیټر چې کوم څوک تحقیق کوي هغه د ټاپک مربوط ټول سوالونه لیکي او د هغې دپاره بیا مختلفې طریقې دي چې د هغې په واسطه څه کوي د خلکو څخه پوښتنې کوي او جوابونه راغونډوي بیا په هغه په خپل ریسرچ کې استعمالوي چې د میل د لارې دا هم ترسره کېږي. دا موږ سره د سټیسټکس هغه دویم پارټ موږ سره چې په هغې کې موږ څه وکړل ټول موضوعګانو باندې خبرې وکړي نو امید لرم چې پوه شوي یاستئ. که چېرته مشکل وي نه پوهېدئ نو کوشش کوئ چې د اول لیکچر
یو ځل واورئ بیا د سکرین شاټ واخلئ دا یو ټاپک نه بیل بیل سلایډ نه سکرین شاټ واخلئ ځان سره یې وګورئ بعد د هغه نه بیا دا ویډیو ځل بیا وګورئ کوشش کوئ چې انلاین شکل یې ګورئ نو موږ ته هم فایده رسیږي او دا چینل ته سبسکرایب کړئ چې زموږ دا سبسکریپشن چې دا زیات شي او موږ تشویق شو تاسو سره نور ویډیوګانې هم شریکې کړو نو انشاءالله راتلونکي یو بیا هم دریم لیکچر باندې څه کوو کار وکړو انشاءالله. السلام علیکم.